Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, welcome back. Dear students, previous lecture के मूंग द buffer solution introduction करे हो अल्लाह देव की चिता सुस द करे वी संग चिता सुप स्क्रीन बानी बवी ने buffer solution से शेदे बिया मूंग रागली उदा buffer solution importance हम वेलो right और बिया माँ वेलो चीज़ अब buffer equation discuss कोम ची buffer equation से शेदे उस what is buffer equation दा दे असल की से शेदे right یو داسې اکویشن چې په اخره کې مونږ ډیرایو کو داده یو داسې اکویشن چې په هغې باندې مونږه د هغه بفر سلوشن پی ایچ معلومو هغه اکویشن ته مونږ وایي بفر اکویشن فار ایگزامپل دلته تاسو ته ما ویلو پریویس لیکچر کې چې ما یو سلوشن تیار کو د هغه پی ایچ 6 او دلته ما یو داسې بل سلوشن هم ورواچو چې هغه ته ما ویلو بفر سلوشن اوس د دې بفر سلوشن خو به هم څه پی ایچ کنه دغه خو به هم خپل ویلیو ای کنه نو ولی ځکه چې موږ ته د هم پی ایچ معلوم پکار ده چې معلومي او دا کوم سلوشن چې موږ جوړ کړی موږ ته پکار ده چې ردم پی ایچ معلومي نو چې د دوه پی ایچ موږ ته معلومي نو دا غي نه پس په موږ د په مدد سره بیا د په دغه کې پی ایچ چینجز راځي موږ به په د په مدد سره ټیک کو رائټ فار ایگزامپل د پی ایچ ما سره د 6 نو خو 6.9 تا دا لګ بیسیک شو دا لک شانتی څه شو لالیا دا بیسیک شو ما سره سو اسیډیک او خاطر لک بیسیک شو چې لک بیسیک شو نه پکار د چې د پی ایچ واپس د تراوله ما نو آیا د کې بز نور بیسیک سولوشن اچو نور بم بیسیک اچو نه زما په د کې اسیډیک سولوشن اچو اسیډیک سولوشن بزکا چوم چې دا اسید دی بیس سره کار وکي او دا واپس راولي اسید ته تاسو په دې خبره سوچو کړئ رائټ ها نو چې زه دغه یو داسې سولوشن وراچوم چې هغه ته بفر سولوشن وایم نو په کار نه ده چې ماته دا غم پی ایچ معلومي چې دا غ پی ایچ څه دی رائټ نو بفر اکویشن یو داسې اکویشن دی یو داسې فارمولا ده چې د په مدد سره مونږه د بفر سولوشن چې د دې بفر سولوشن په مدد سره مونږ د خپل ډیفرنٹ ټایپس اف سولوشنز ډیفرنٹ ټایپس اف انجیکشنز ډیفرنٹ ټایپس اف پیسٹ ډیفرنٹ ټایپس اف کریمز ډیفرنٹ ټایپس اف سیرپس ډیفرنٹ ټایپس اف میډیسن چې کوم دی د دې سولوشن په مدد سره به مونږ د وی پی ایچ چینج کېدو ته نه پریدو نو چې مونږ د هغې پی ایچ چینج کېدو ته نه پرېږدو نو پکار ده چې د دې بفر سولوشن پی ایچ مونږ ته معلوم رائټ نو د بفر سولوشن پی ایچ چې مونږ معلومو هغه به مونږ په بفر اکویشن به معلومو چې وچ از ایکول ټو پی ایچ از ایکول ټو پی کے اے پلس لاگ concentration of salt divided by concentration of acid دا د acidic buffer د پاره دی او بیا د بیسیک بفر د پاره هم دی تاسو ته یاد دی چې ما تاسو ته ویلو چې بفر سیستم موږ سره دوه قسمه دی بفر سولوشن acidic buffer solution او بیسیک بفر سولوشن رائټ نو راځي چې دا بفر اکویشن وګورو چې it is used buffer equation is used to calculate the pH of a buffer solution د یو بفر سولوشن چې کوم پی ایچ موږ معلومو هغه موږ په بفر اکویشن معلومو and the change in pH with the addition of an acid or base کچری د بفر سولوشن تا یا د بل سولوشن ته موږ یو اسید او بیس اچو نو څومره چینجز به پکې راځي هغه به موږ په دې فارمولاز باندې کیلکولیټ کوو دا خیر د لک شانتیا سي یاد کړئ اسید بفر د پاره د اسید بفر د پاره موږ دا فارمولا رو باسو څنګه ویک اسید اینڈ اټ سالت یاد دي تاسو ته پریویس لیکچر کې چې ما ویلو دا بلک ز صفا کوم جدلته موږ لکشانتی کار کو تاسو ته ما ویلو لالیا چې CH3 COOH چې د نوم دی اسیټیک اسید یاد دی او موږ ویلو لالیا چې دا یو ویک اسید دی ویک اسید دی ولی ویک دی ځکه چې د موږ خپل پروټون سټول نه راکړي نو چې نه راکړي نو دا ویک اسید دی ډن دا خبره موږ زده کړې دي مخکې لیکچرو کې اوکې اوس چې کله دی او د سالت د سالت موږ سره ایستو فار ایگزامپل کده سره CH3 COOH سره ریاکشن وکي سوډیم هایدروکساید NaOH رائٹ نو دا بس چلو شي دا به داسې وشي
چې دا سوډیم براشي دا میټل براشي او دا هایدروجن بکیک کی وي بتوزا دي ته وي ډیسپلیسمنت ریاکشن کوم ریاکشن ډیسپلیسمنت چې یو میټل را پاسي او هایدروجن ډیسپلیس کوي ډیسپلیسمنت ریاکشن نو څه به جوړ شي CH3 COO او سوډیم را لید د زیونی نو دلته به جوړ شي Na سوډیم اسیټیټ او د بلاړ شي د سره ریاکشن کی پلس H2O به جوړ شي دا تاسو ما پریوس لیکچر کې ویلو نو لالیا 10 شه دیتا ویک ایسڈ دے کنا ویک ایسڈ او 10 شه دی لالیا دو عمدی ویک ایسڈ سالٹ دے کنا د نوم د سوډیم اسیټیټ دے کنه دے نو چې سوډیم اسیټیټ دے دا د دی وی اسیټیک اسید چې دا کیمیکل نوم دی اسیټیک اسید نو دا سالټ دا مالګه د چا مالګه دا د مالګه ده نو موږ وی ویک اسید او دا غ سالټ کوم غراوالو اوس په خبره پوه شو ویک اسید او دا غ سالټ کوم غراوالو the acidic buffer weak acid and its salt. The pH of the acidic buffer can be calculated from the dissociation constant Ka. Dissociation constant, dissociation di tawai. Kachare, mungdara wadu. Nada badasishi. CH3, COOH. Lalia, please waurai, please waurai. और दा मुंगा पे सोल्यूशन की डिसोसिएट को सोल्यूशन के वाचो उबो के वाचो चार से के वाचो तब मुंगला रा की CH3COO माइनस और सरबरा कियो प्रोटॉन वली लगा जे दीजिना प्रोटॉन हुआ तो दे रिएक्शन था चिकला यो न्यूट्रल सब्सटेंस प्लीज वो रहे चिकला यो न्यूट्रल सब्सटेंस आयंस तक कन्वर्ट कीगी चिकला यो न्यूट्रल सब्सटेंस आयंस तक कन्वर्ट कीगी दे रिएक्शन तमुंगवयु डिसोसिएशन रिएक्शन नो दा खो आगा एसिड दे कना एसिटिक एसिड वीक एसिड दे दा मंग डिसोसिएट को मंगला इसर आगल प्रोटॉन और सरा नेगेटिव आयन कना नेगेटिव आयन ठीक शो बल कचरे दा साल्ट और लमंग रवालू CH3COONA सोडियम एसिटेट कमुंग डिसोसिएट को दक्कशन दाबमुंग लरा की CH3COO माइनस प्लस Na पॉजिटिव सोडियम बरा की करना उसको मंगू गुरु द एसिड और दागद साल्ट नमुंग सरा यौदा से आइन रहुआ तो चागा कामन दे पदवाणों की दा और दा CH3COO माइनस CH3COO माइनस पदवाणों की कामन दे कन दे कामन दायो कामन आइन नो दे तमंग वही कामन आइन इफेक्ट देता वही ची यो आइन पर दो केमिकल्स की मौजूदी कामन आइन इफेक्ट दा केमिस्ट्री तनजु और दो मंग लरागल डिफरेंट आइन्स उस बमंग दाई उसको और दीना बमंग अखलू यो इक्वेशन पर ड्राइव को चाहे तमंग वही हैंडरसन हैजलबर्ग इक्वेशन या बफर इक्वेशन राइट पदे पोइश्वी कचरी मंग यो वीक एसिड और दागा साल्ट वालो यो वीक एसिड और दागा साल्ट वालो और डिसोसिएट को मंगला आइंस राखी आइंस तय कन्वर्ट को आइंस राखी नो सब नो दीना ओबे डिसोसिएशन कांस्ट मंगरा बासु ऑफ द वीक एसिड एंड द कंसंट्रेशन ऑफ द एसिड एंड साल्ट यूज्ड द एसिड और द साल्ट कंसंट्रेशन बमंग यूज को डिसोसिएशन कांस्टेंट पैदा करे pKa डिसोसिएशन कांस्टेंट और एसिड और साल्ट दागी कंसंट्रेशन बवालू नमंग लबरा किसी से pH दागा बफर सॉल्यूशन pH पर आकी डन गोरा डिसोसिएशन ऑफ वीक एसिड एंड इट्स सॉल्ट इज फॉर एग्जांपल HA फॉर एग्जांपल दागा एसिड दे HA डिसोसिएट शो मंगला इसर आकड़ल प्रोटॉन प्लस अगर नेगेटिव आयन प्रोटॉन प्लस अगर नेगेटिव आयन डन शो दा वीक एसिड शो बेद अगर साल्ट दे मंगला इरा को पॉजिटिव आयन और नेगेटिव आयन दादा का साल्ट दे वीक एसिड साल्ट दोनों की यो आयन दे चागा पर दोनों की इश्ता कॉमन आयन दे so this is common ion effect most the diff da shina ba mungu chat ko wal tabe formula ke put ko guru ch sako da sara mung sako by applying law of mass action
by applying law of mass action. Law of mass action دیته وی چې right side او left side دواړه برابري دغه تبذل زما کیمستري کې Ka dissociation constant Ka is equal to concentration of positive ion plus concentration راشه دلته وګورئ the concentration of the concentration divided by acid concentration. The positive the negative ions concentration دا د اسید د پاره مونږ خو ویلي چې د اسید بفر د پاره کنه سالټ خو بیا بیس دی کنه رائټ وګوره دی بوالو او دی بوالو put dissociation constant is equal to concentration of proton یا plus hydrogen ions multiplied by concentration of negative ions divided by concentration of acid. دلته ویلې تا calculated from the dissociation constant of the weak acid and the concentration of the acid and salt. acid او salt به اوس موږ هټیک شو دا هم واغستو فارمولا کې انپوټ کو بیا on rearrange چې ارینج کو دا پروټان دی نه روباسه ځکه چې موږ پی ایچ معلومو پی ایچ نو چې هغه معلومو پروټان تی روباسه دلته کې دا Ka دا بس شي پروټان هم تی نه دلته راوړو is equal to Ka multiply by concentration of acid divided by concentration of the negative ion. اوس دا څه چلو شو دا کیلکولیشن او شو مونږ یو شیز د مینز نه راوباسو نو خامخا فارمولا کې به چینجز راولو د کوم شي نه چې پراتی د اغیزینو کې به چینجز راولو فار ایگزامپل څنګه به چینجز راولو فار ایگزامپل د څه چلی وکړو چې دلته ډیویژن وکړو رائټ ډیویژن او ملټیپلیکیشن یې وکړو چې وی کو نو دا پروټان یې نه روغ راويستو دلته کنسنټریشن اف پروټان is equal to Ka dissociation constant التلار دا چې دلته کې دا بدلته راشي او دا الټه شي multiply by concentration of acid divided by concentration of the negative ion salt right salt guru Ha बराबर दे से दे acid दे and A दागा salt दे Ha acid दे और A दागा salt दे A लगा दे equation की दुई acid generally आवेस्ते देखा ना हाँ proton concentration of proton is equal to dissociation constant multiplied by concentration of acid divided by concentration of salt done by taking negative log on both sides but दोनों साइड पर negative log वालू नदलता हम negative log multiply को दलतम no negative log multiply by concentration of proton is equal to negative log multiply by Ka into concentration of acid divided by concentration of salt bracket बंद या negative log proton is equal to the negative log बद सम multiply को the negative log बद सम multiply को the negative log Ka is negative log the no सबंशी negative log proton is equal to pH the yachi the pH definition marked what is pH the negative log of hydrogen ion concentration negative log of hydrogen ion concentration बराबर दे रहा the pH नमंग बद दे पसे दल the pH लिखो दे पसे ब pH लिखो pH is equal to sir and negative log K is equal to pKa negative log Ka دا دوه constants دي چې negative log Ka والو دا برابر شي د pKa نو چې د pKa برابر شو دا dissociation constants دي ګورورتا اوس سموکړه د پځه pH واچو د پځه pH is equal to د پځه pKa minus log acid divided by salt कोरा दद पजेम दावा चाओ और दद पजेम दावा चाओ pH is equal to pKa minus log acid divided by salt उमा खबरा उस rearrangement चो को pH is equal to pKa plus log minus log plus log ता आड़ो दा बमंग उल्टा कहो plus log pH is equal to pKa plus log concentration of salt divided by concentration of acid په دې فارمولې په مدد سره دې فارمولې ته موږ بل نوم اخلو لاندې لیکل دی this relationship is also called Henderson-Hazelbeck equation Henderson-Hazelbeck equation موږ په دې طریقې سره ډرایو کوو د څه لپاره د buffer solution چې کوم concentration دی د buffer solution چې کوم acidity دا یا pH دی دا غیر معلومول Henderson-Hazelbeck equation دا رائټ یو एग्जांपल هم واغستو سو دا د acidic buffer د پاره ولالیا دا بره چې کومه فارمولا ده this is for acidic buffer اوس د basic buffer د پاره دلته لیکل دی for basic buffer اوماغه خبره دلته بسواله POH بواله
پریویس لیکچر کې ما تاسو ته ویلو چې بیس به تاسو له څه درکوي او ایچ به درکوي نو پی او ایچ از ایکول ټو پی کې بی بیس دپاره پلس log salt divided by base of the salt divided by یا بیس او دا هغه salt نو salt divided by the base نو دا د بیس دپاره هینډرسن هیزلبرګ اکویشن رائټ اوکې دا شو اوس په دې فارمولې سره مونږ د یو بفر سولوشن پی ایچ معلومولی شو ٹھیک شو دا انڈسٹریز کی یوز کیږي what is buffer capacity buffer capacity سے توئی the amount of acid or base that must be added to the buffer to produce a unit change of the pH اس دیتا buffer capacity ہوئی کچھری the amount of acid or base that must be added to the buffer to produce a unit change of the buffer solution تا مونږ څومره ایسډ یا بیس واچو چې د ایسیډیټي او بیسیسټي 1 ډیګري سره چینج کی 1 ډیګري سره یعنی د 2 نه 3 کی د 3 نه 4 کی د 4 نه 3 کی داسې نو دې ته مونږ وایو دا غا ایسډ یا دا غا بیس بفر کیپیسټي دا غا بفر سولوشن بفر کیپیسټي it helps to know the effectiveness of buffer on the quantitative basis formula is that B is equal to delta B divided by delta pH where B is the buffer capacity delta B amount of acid or base and delta pH is change in the pH نو دا یو فارمولا ده چې بفر کیپیسټي فارمولا سره نو چې بیا ته یاد دی کلیر شو اوکې دا خبره هم وشوله نور خبرې به ان شاء الله مونږ بل لیکچر کې ډسکس کوو نور خبره